I will not give up. زه به هار نه منم. زه به هار نه منم. I used to go there. زه به هلته تلم. زه به هلته تلم. I belong to Karachi. زه په کراچۍ کې اوسېږم. زه په کراچۍ کې اوسېږم. You look civilized. ته کلتوري ښکارې. ته کلتوري ښکارې. It doesn't matter. هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده. Let it go. پرېږدوه یې. پرېږدوه یې. It's okay. سمه ده. سمه ده. Let's do one thing. ځئ یو کار کوو. ځئ یو کار کوو. Don't make a noise. شور مه کوه. شور مه کوه. Decide and tell me. پرېکړه وکړه او ماته ووایه. پرېکړه وکړه او ماته ووایه. I will be right back. زه اوس راځم. زه اوس راځم. The sun is burning. لمر پړقېږي. لمر پړقېږي. I am not let study. زه پړای ته نه پرېښودلی کېږم. زه پړای ته نه پرېښودلی کېږم. Come I will drop you. راشه چې زه تا پرېږدم. راشه چې زه تا پرېږدم. Abide by the rules. د قانون پابند اوسه. د قانون پابند اوسه. He is just a child. هغه ماشوم دی. هغه ماشوم دی. Please get a glass. یو ګیلاس در سره راوړه. یو ګیلاس در سره راوړه. We didn't even know. مونږ ته پته هم ونه لګېده. مونږ ته پته هم ونه لګېده. I don't understand. زه پوه نه شوم. زه پوه نه شوم. Does it hurt a lot? ډېر درد کوي سو. ډېر درد کوي سو. I know how to swim. ما له لامبه راځي. ما له لامبه راځي. He breathes deeply. هغه ژور ساه اخلي. هغه ژور ساه اخلي. I can get you pass. زه تا پاس کولی شم. زه تا پاس کولی شم. He may have a book. کېدای شي چې هغه سره کتاب وي. کېدای شي چې هغه سره کتاب وي. I have to say that. ما لا ویل دي. ما لا ویل دي. Ali began to work. علی کار شروع کړو. علی کار شروع کړو. Isn't there anyone? آیا هلته هیڅوک نشته؟ آیا هلته هیڅوک نشته؟ Don't instigate us. مونږ راپاروا ما. مونږ راپاروا ما. He is praiseworthy. هغه د ستاینې وړ دی. هغه د ستاینې وړ دی.
It's all his fault. دا ټوله د هغه غلطي ده. دا ټوله د هغه غلطي ده. I forgot to ask him. مالا د هغه نه پوښتل هېر شو. مالا د هغه نه پوښتل هېر شو. I want to be alone. زه یوازې اوسېدل غواړم. زه یوازې اوسېدل غواړم. Dad is not at home. داجی کور نشته. داجی کور نشته. Where will we meet? مونږ به کوم ځای میلاویږو. مونږ به کوم ځای میلاویږو. How foolish he is. هغه څومره احمق دی. هغه څومره احمق دی. Your stuff is safe. ستا سامان محفوظ دی. ستا سامان محفوظ دی. Where does he live? هغه چرته اوسیږي. هغه چرته اوسیږي. I can't believe it. زما یقین نه راځي. زما یقین نه راځي. Let me talk to him. پرېږده چې زه د هغه سره خبرې وکړم. پرېږده چې زه د هغه سره خبرې وکړم. Let's stay at home. ځای چې په کور کې پاتې شو. ځای چې په کور کې پاتې شو. I congratulate you. زه تاله مبارکي در کوم. زه تاله مبارکي در کوم. Don't you trust me? آیا ته په ما باور نه کوې؟ آیا ته په ما باور نه کوې؟ Don't take tension. تشویش مه کوه. تشویش مه کوه. I traveled by bus. ما په بس کې سفر وکړو. ما په بس کې سفر وکړو. Where is he peeing? هغه کوم ځای میچازې کوي. هغه کوم ځای میچازې کوي. I am working on it. زه په دې کار کوم. زه په دې کار کوم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.